السلام علیکم زما خو غرور زما جان سلمان سنیتا د کلیزا یعنی سالګره ډیره زیاته مبارک شه او الله پاک دې په ژوند کې ډیره زیاته خوشاله راواله سلمان سنی د ډیرو خو اخلاق او ډیرو خو جذبات او احساسات مالک انسان دی زما ډیر خو غرور دی زړه خسترامان د براډکاسټنګ د دنیا یو ادنا طالب علم ورته د زړه د کومې د سالګری مبارکي ویما الله پاک دې له نیکمل اولادم درکې او الله پاک دې د دې دنیا سره سره ابدي ژوندۍ اخرت ډیر زیات ښهسته کا او الله پاک دې د نیک او ښه کارونه واخلي زما د طرف نه درته سالګره ډیر ډیر مبارک شه هیپی برتھ ډے ټو مای ډیر سلمان سنی